اوس د خیبر پښتونخوا څخه راغلی قدرمن میلما د باچا خان پوهنتون وایس چانسلر ډاکټر فضل رحیم مروت صاحب ته خاص کړو. مروت صاحب ډېر ژوندی سړی او ډېر کارونه کوي. اوس په موږ
زبر چونکی وخت نشته ما پته دې لس مين ته دالې دې چې کوم دې مونته و رفیق سي په بیا چې تر راستا ولې زبر سره سره یوسو خبره وکم زمون ستونزې چې کوم دې ما په خیر دغه ما په خیر زمون ستونزې زنا کار می مسلې دي زمونږ زنا د هیواد مسلې دي زنا د کار مسلې دي زنا د سیمې مسلې دي زنا د صوبې مسلې دي زنا د ضلع مسلې دي زنا کلیوالې مسلې دي مسلو خبره زه کوم دا د ژبې ادب خبره خو دا دې سره تړلې ده ما په خیر زمونږ په ستونزو کې اولنۍ ستونزه رفیع صاحب په مې ځکه ما وویل چې رفیع صاحب هغه احاطه وکړه او زه مې په بلې طریقه ووایم زمونږ اولنۍ ستونزو کې غټه ستونزه د لوی افغانستان باندې تپلو شو مایدو د تریټیز او د جنګونو د دغه جنګونو او تپلو شو مایدو په وجه نومونه نه اخلم چې کومې کومې مایدې دي بیا کیسه اوږدېږي دغه نتیجه کې موږ افغانستان لوی افغانستان درې څلور سیزونه له لاسه ورکړل اول چې کوم دی اول یو غټه برخه د پښتنو یې لاس نه لاړه دومه چې کومه ده دومه زرخیزه ځمکه چې کومه ده هغه له لاس نه لاړه درېمه چې کومه ده درېمه استقلال وبایله درېمې استقلال وبایله دې نتیجې ګیرۍ په کومه اړه کې موږ ته راظاهره شوه چې موږ پښتانه افغانان په یو پنځو حصو کې تقسیم شو بر افغانستان بیا دا قبایلي سیمه شوه دا شمالي پښتونخوا بیا مطلب دا د جنوبي پښتونخوا بیا دا افار او بیا بیا څه شی څه شی که نه زما ورونو خویندو د تقسیم او ویش موږ ته یو نقصان نه دی رسولی صرف سړی وي چې یو نقصان دی رسولی دی دغه موږ ته سیاسي نقصان هم رسولی دی دغه موږ ته اقتصادي نقصان هم رسولی دی دې موږ ته فکري نقصان رسولی دی معاشرتي نقصان یې راته رسولی دی او دا د ډېرې ستونزې چې د کومه ذکر خیم کېږي دا دوه درې ورځو کې دا ډېرې ستونزې د دې نه راوتې دي چې دا ما تاسو ته څیزونه په لوټه کړه دومه ستونزه دوما ستونزه د زراعت چې کوم موږ عام زراعت وو دا سنسي هغه ته رابدل شو که خیر مو کړی ستاسو مونږ په وخت باندې به لو کېده د الله او ګېډې او فلانکۍ او غوبل دې په دوه درې میاشتې تېرولې اوس چې کومه ده اوس مونږ خیر ورته وکړو ترشر راولو او ترشر چې کوم ده کنه په یوه ورځه کې هغه هر شی فیصله کړي چې کومه سره مونږ تاسو سندرې لوګټ د لونګو او فلانکۍ شایدې او دادي او غدي او ګانې او څه اسکر مطلب مختلفې خبرې ما خپل ماشوم نه پښتو خو اوس هغه دې ته راورسېدا ماشوم ته مې ویلې لو پېژنې وی اوجي ښه لو پېژنې څه شته وایي ویې چې محبت ته وایي اوس اګرم خو دې ته الله مې لیدلې هم دی په مطلب دې پېژنې څه شی په دې ته دی په کلي ته بوسې په بده ته لو خیر به دې پېژنې که نه ښه بل ته مې وویل لو ته مې پټکې پېژنې دې چې او اے پټکې زوی ته پټکې وایي بل دې هغه چې کوم دی راټکوې لا به وایي چې ولولو لا به خر به و لا به څه شی و دا اوف باندې به ولولو هغه چې له مینځه لاړه دغه سره د پښتو دېرش ټکي مینځه نه تللي دي لکه څنګه چې ما ته ویلي چې لاوه ګېړو نه کوم ټکي لاړه د ژبې نه ووتله اوس ما سره ډاکټر صاحب ناست و کچوړې خبره راته وکړه دا او بوختې خبره مو سره وکړه دا چې کچوړه او بوختې کې ما تر دا خو نشو کولی چې څه زانه ته کې ملت په وګونو نه شو بل چې کومه دي زمونږه سکولونه او مکتبونو کې د میډیم اف انستراکشن دغه زمونږه مخامخ شو د خدای پاک په فضل زه چې ټیکس بوک بورډ شیرنی نومه ما د بڑګلې د پښتو اکاډمۍ چې کوم سیمینار شوی او د پښتو د پېښور او د کابل هغه چې کوم هغه په کومه ټکو اګری شوي وو سره په یو ځای شوي وو هغه چاټونه ما چاپ کړل بل یو بل کسانو زه نو راته وویل زه نو ملګرو بره جنوبي پښتونخوا ولو چې زمونږ بلوچیانو وروڼه نه چې کوم دي که نه خپلې بلوچي کې هغه هغې شوي دي بلکې ورته ورځي نه یو دوه درې یې لپاره ما چې دوی وچې یک دو چار سهار سیا پلانې دا شانتې ګڼي که نه مطلب د بلوچي کې خپلې شوي فارسي وایي
د دې لپاره ما پښتو چاټ چاپ کو یوزر پورې لکه یو نو واخله یو دوه درې څلور ونې چې موږ خپل ماشومانو ته وسه داسې زونه نو ورځي. بل چې کوم دی بل یو فکري جمود دی، دا فکري جمود چې د ما کومې خبرې کړې دا هم دې سره تړلی دی. او بله خبره دا دی بې سوادي ډېر زیات، ګورنر صاحب ناست دی، وزیر صاحب ناست دی، بل وزیر صاحب ناست دی، تاسو عالمان صاحبان ناست دی چې څه طریقه کوئ او څومره پیسې ورته پیدا کولی شئ چې څومره مکتبونه سکولونه او څیزونه جوړولی شئ. ټایم ډېر کم دی، بیا به نور علمي خبرې به دی کوو. تاسو یو جهان مننه، یو ځل بیا تاسو ټولو شکریا، ډېره ډېره مننه. ډاکټر فضل رحیم مروت صاحب، باچا خان پوهنتون وایس چانسلر، تاسو ته خطاب کوم.